یو کلی ته یو پیر تللی پیر هلته چوکته پاکلی کې ټیپرم په 2 پیسې سیر دي او زعفرانم په 2 پیسې سیر دي او سوچا غوړیم په 2 پیسې سیر دي. پیر مریدانو ته وی چې الکه تخته یې بیړم وی ولی وی دا شعر ناپرسان کګیر شنو غرقیب پیر مرید مانده غوندي عام طور د دې پیرانو مریدان چې داسې جان کټی سنگی ودا سنگی وی مریدان زیاد کړي داسې کټی کټی وا غریب مانده پیر ته وی چې حضرت سوچا غوړي په 2 روپۍ سي په 2 پیسې سي لګي سار شه ډېر مانده چې لږ خش هغه وی سوچا غوړي په 2 پیسې سي روخره خو بیړه باندې مار وی چې دې لږ صبر صاحب صبر سره شورو یو مړه چې 2 میاشتې تیرې دي نو داسې یو شی ته جوړ شو بادشاہ حکم کړي په یو سړی چې دا پانسی کوي سړی چې پانسی لا بوتلو دا سړی مرای نارای وا چې کړه به وروا چولا به بیا وته چې وروا به چولا بیا به وته بادشاہ لا رپورټ راغی چې صاحب هغه سړی خو په مرای کې کړای نه ټینګي سو وایي چې داغه په مرای کې کړای نه ټینګي نو بل ولا غټ مونږ وګورئ سو خو سړی مړ کړي دیتے مگورا چی گناہگار دے او کنے دے خود زمان آڈر دے یو سڑے مر آس پایان گرزے دا دے پیر موریدی ہوں او دا مارا ایلا والا فٹ دکی با کڑا ایسا مارا رانی والے دے چی رانی والے دے مخ کشا اگر میں ماں سکڑی دی ویسے دے ندی کڑی خوالتا کڑا ہے دے چاپ مارائی کے نرازی بلچا بغیر تانا وینو ماں خسن ندی کڑی غر کاوئی وی بس کاکا خبر ڈیرے مکاوا بادشاہ آڈر چی کڑای دے چاپ مارای فٹ شو آمر کے پیر لے ورمنڈا کا چی غرق شم وی ماں چی در توی چی 2 پیسے سیر غوڑی خوخوری خدای راستی که بیا ٹیم کے اس بس وی پیر خدای تا گورا چی خلاص ہوا میں ہو وی آسان کار سبا بے کلب پانسی کی گی صاحب داوے سبا پیر ورتویلی چی داس چل دے چی دے کڑای باندے بتانا مخ کے زور منڈا کم اور تب کے زمانہ مخ کے ورمنڈا کم بادشاہ به ولاړ یا به یو تپوسو کې زه به جواب ورکړم ته به خلاص وې ډېر ښه سار بادشاہ راغی چې سړی پانسی کړي هر څوک دی پیر په ورمنډه که چې دا کړی زما غاړه کې واچوي مرید ورمنډه که چې نه حضرت زما غاړه کې دی په پرزونو شوي دي بادشاہ راغی دواړه یې ونیول چې هلکه څه چل دی ولې پرزونه پیر ورته وایي چې دې کړی کې ما ته په باطن کې جنت ښکاري د پیرانو په باطن کې هم نظر لګي باطن کے ہوئے نظر باطن کے نہیں بطن کی بطن خیٹی بدی کی نظر لے نا خیر چاہا وی ماتا پا باطن کی بدی کڑے کی جنت کرنا ندا مرید میں وی چی دی جنت تا زوار زم حضرم چیزا دی پیرم زوار زم وی خانو تا پیرو مرید دوارا پا آرام کی رئی دی جنت تا زوار زم بادشاہ ورغلے دے او پغاڑا کیا کڑای فٹ کڑی دا او آڈر جلات تکڑے دے چی راکا گا او چگلت شوے دے بادشاہ نے سر غرزوئے دیکھا او گو رہی ملک نہ شہر نہ پرسان جو چالا با پیاو رنگ کی سزا قدرت ورکیو چالا با بل رنگ کی سزا قدرت دے خبرہ پوئے گی یو با پیاو رنگ کی قدرت رانی سی او بل با بل رنگ اگا گرنگ چې تا بل جوړ کړي هغه ګړنګ کې به ته په خپله